بسم الله الرحمن الرحیم افغانانو ښه راغلاست ظریف بهادري یوټیوب چینل ته بیا هم یو نوی ویډیو سره د ریاکټنیټیو لکه څنګه چې په زړه ویډیو کې موږ تاسو کار وکړ په ایمیجز باندې لکه موږ تاسو ګالري نه به ایمیج راغسته او دلته مو دا فټ یعنی موږ صرف دې ځکه دا کراپ کو دا مو لګاو خو په دې ویډیو کې موږ تاسو یوز بیک ګراوند ایمیج چې کوم ایمیج دلته کې موږ سره په هغه کې پروت دی په لایبرري کې پروت دی یعنی خپل اپ د اپ په ډایرکټریز کې پروت دی د هغې نه تاسو استعمالول غواړئ نو دا هم کولی شئ او دا بټونه ما دلته د هغه دپاره پرېښې ده چې یوز اپ پکچر صحیح دی که مو خیال شوی دا موږ سره سروس پیج دی ملګرو سروس چې کوم ټاپ دی د هغې کوډ ده او په دې کې ما سره یو کسټم ویو ده چې په زړه ویډیو کې ما کار کړی دا دی هغې نه پس بیا یو نارمل بټن ده ما سره چې کوم د اپ یوز اپ پکچر دی او یو ګالري ده چې د باندې موږ په زړه ویډیو کار کوو دا بټن تر اوسه پورې کار ځکه نه کوي چې د بیک اند موږ ورته تر اوسه پورې نه ده سپیسیفای کړی زه راځم دې کې ګورم چې دغه بټن چې کوم دی بټن کسټم بټن 2 او کسټم بټن 2 چې دی کنه نو دا پرایمري دی او د تمس پرایمري دی د دې تنا لیبل دی به دې ته مثلا لیبل دی فرام ګالري دی به دې کې اون پریس تا او د اون پریس نشته دا نو ځکه دغه کوډ ته زمانه د کوډ ته دې کې دلته موږ سره پروت دی د سم کولای شي تلاړ شي کلیک کې کنټرول ونیسي په دې باندې کلیک کې نو دا به ته د خلاص کی دا یو طریقه ده او یا هم تاسو کولای شئ خپل را پیدا کړئ نو زه خپل چې شخصا دا طریقه استعمالوم چې کله هم زه کوم د کوم کلاس ته زما یا روټ کلاس ته زما یا روټ فنکشن ته زما نو زه کنټرول نیسم په هغې باندې کلیک کوم نو دا ما راولي هغې کلاس ته یا هغه فایل ته او یا هم هغه فنکشن ته مې راولي چې دا کسټم بټن 2 دی او بل وګورئ ملګرو دلته پک ایمیج اسینګ دی دا یو میتھډ یا فنکشن د چې زړه ویډیو کې موږ جوړ که دې د ټول غواړم نو کنټرول چې ونیسئ کلیک کوئ نو دا تاسو راولي دې ځای کې نو دا هغه اسانه طریقې دي صحیح دی نو اوس زه راځم څه کار کوم ملګرو دلته په کسټم بټن 2 چې یوز اپ پکچر دی دلته ګورم چې دا ما سره څه شی راولي دې ځای کې دا بټن دی صحیح ده او په دغه بټن باندې بیا موږ سره اون پریس استعمال شوی دی چې کوم ما په زړه ویډیو کې مکمل د دې ډیټیلز کار کړی او دغه اون پریس بیا د فنکشن ته پاس شوی دی او بیا دغه فنکشن په واسطه باندې اون پریس د بټن ته پاس شوی چې کله ته په دې بټن باندې کلیک کوي نو هغه ته اکشن پرفارم کوي دا پرایمري تم دی یعنی دغه بټن د پارا کوډ دی چې دلته تم پرایمري لیکلی دی او که د دې بل بټن چې وګورئ دا یعنی وداوت تم چې دی د دې لپاره هم هماغه سیم اون پریس کار شوی دی صحیح ده ملګرو نو زه به راشم دې کې به ورته وایم چې که ته غواړې چې د اون پریس کار وکړي خو دلته به ته مجبور یې ورته ووایې چې اون پریس ماته کار وکړه صحیح ده او دلته به ته یو فنکشن ورکوې ملګرو دلته که تاسو وګورئ دغه فنکشن چې دی موږ ته ټیکس یا سټرینګ ریټرن کوي خو که تاسو وګورئ دغه ایمیج چې کوم دی صحیح ده که نه دغه ایمیج چې کوم پاس کېږي نارملي که زه راشم دې ځای نه ورته ووایم چې دغه اپ زه کلوز کړم ماته بیخي نو تاسو وګورئ زه به دا اپ داسې کلوز کوم ګورښې په دې ځان پوه کړه چې دا په دې کنفیوز نه شئ ښه ملګرو نو زه به راشم دې ځای کې به ورته وایم دا ماته اوپن کړه نو تاسو دا وګورئ مونږ په دې باندې زه کلیک کوم نو دا ما سره فعلا کار نه کوي خو دغه عکس چې کوم دی دا اصل کې سټرینګ نه دی که مو خیال شوی دې ځای کې مونږ په زړه ویډیو کې مکمل وویل چې دا مونږ سره یو سره سټرینګ پاس کوي او هغه اصل کې د دغه ایمیج یو آر آی سټرینګ ته دا کوم ایمیج ته انتخابای دې ځای نه وبښئ دې ځای نه چې کوم ایمیج ته انتخابای دې دغه یو آر آی سټرینګ ته کنورټ کیږي او هغه بیا هغې نه پس ځي بیک اند ته دې ځای کې په دغه کسټم ایمیج باندې دا اپلای کیږي یا هغې باندې شو کیږي صحیح دی خو اوس دلته که تاسو راشئ دې ځای کې موږ سره دغه ایمیج چې کوم دی دا ایمیج ته ریکوایر بي جي 4 کې پروت دی دا موږ په زړه ویډیو کار کړی ملګرو خدای دې وکړي چې تاسو زړه ویډیو پراپر طریقې سره کتلی وي صحیح دی نو دا بي جي 4 چې دا ریکوایر یو فنکشن دی چې دا ته ریټرن کوي د یو آر آی دا اصل کې سټرینګ نه دی یو ایډرس دی صحیح دی نو اوس دا که زه مستقیم ورته ورپاس کوم دې کې دا ایرر دی دا کار نه کوي دې لپاره به ته څه کار کوئ ملګرو سمپل دا زه راځم کسټم ویو ته دلته کسټم ویو کې وګوره ما سره سلیکټډ یو آر آی سټرینګ ده دا هم دې کې ما ورته ویلی و خو چې کوم ایمیج یو آر آی دی هغه ما سره ایمیج سورس پروپ ټایپ دی یعنی د ایمیج د سورس ټایپ دی صحیح دا دواړه بیل ډیټا ټایپ دي کلیر ده په ریاکټنیټیو کې نو دا موږ سره سټرینګ دی او دا موږ سره ایمیج سورس ټایپ ده نو هغې لپاره به زه راشم دلته به څه کار وکړم دلته کې به راشم ورته ووایم چې دغه بي جي 4 د ځای نه ته ختم کړه صحیح دی د ځای نه ختم کړه او یا به زه کاپي راواخلم دغه به کاپي زه راواخلم کاپي به یې کړم
او دلته به زه ورته وایم چې اوس مې دا نه پکار دا ختم کا اوس چې کله دا ختم کا دلته ته وایي چې دا بي جي 4 زه اوس نه پیژنم ماته بي جي 4 راکا ایمیج د پاره که زه دا ډایرکټ سیف کوم ملګرو دا ایرر ده دا ماته وایي چې سنټکس ایرر دا به تاسو دې کې کپ دې ځنځ کلیک کوم دا به تاسو وایي چې زه بي جي 4 نه پیژنم بي جي 4 مونږ سره هغه نشته ده اساین شوی نه ده ګور اساین ا نن امټي ایکسپریشن صحیح ده کنه دلته کې دا معلومات دغه انفارمیشن درکې زه به دا ختم کړم زه به دغه ایرر ختم کوم یوازې به دا یو ایرر ځان سره پردم چې بي جي 4 سیف کوم نو بیا هم اومغه مسله ده ملګرو دا وایي چې پراپرټي بي جي 4 doesn't exist صحیح ده ملګرو دا ډسمس کوم او مخه سمه ده چې doesn't exist نو زه به راشم دلته به څه وکړم که زه دا بیرته ورته اون کوم چې تر څو زما پروګرام رن شي سیف کوم دا بیرته دا راغی مشکل نشته ده اوس زه راځم ورته هم سمه ده زه غواړم چې څه وشي دغه په کلیک په واسطه باندې دغه بټن 2 چې کوم یوز اپ پکچر په واسطه باندې ماته بي جي 4 اساین کیږي نو د غیر پر تراشل ته څوک دې ځکه دا وګوره دلته کې یو بل څه شی واخلا کانست یوز سټیټ واخلا یوز سټیټ چې موږ په زړه ویډیو کې ما تاسو ته ویلې چې تاسو کولای شئ چې یوز سټیټ په اولینی ویډیوز کې دوباره وګورئ که چېرته نه پوهیږئ او که پوهیږئ نو ضرور نه دی تاسو already د یوز سټیټ په باره کې معلومات لرئ بیکګراوند 4 زه به ورته هم دیز کې ماته اساین بیا کې درې نه یو فنکشن دی set back bg4 صحیح ده که نه bg4 bg دا یې فنکشن شو او دا هغه ویریبل شو اوس دې ته زه وایم چې دا مساوي که د چیز سره یوز سټیټ سره دا لپاره نه تشریح کوم درته صحیح دی ځکه ما already ویل درته یوز سټیټ کې دننه ماته څه وکړه دننه by default value زه ورته هم چې ورته واچوه دا صحیح دی required دا به زه راخلم دلته به واچوم دې معنا دا ده چې دغه value چې دا by default لاړ شي bg4 ته وغورځي صحیح دی ملګرو اوس که زه راځم ګورئ دا زه اوس دوباره رن کوم سیف کوم نو دا به اوس مشکل نه لري رن کیږي به ګر چې ما دې ځنه bg4 ختم کا خو دلته ما bg4 واخیست هغې ته ما ویلیو واچوله دا set bg4 د یو فنکشن دی چې هغه ته کاروم زه یو فنکشن اخلم زه یو عکس راخلم دې کې کږدمه وغورځېده کراپ کوم راغی اوکې شو خو دا تر اوسه پورې ما سره کار نه کوي ځکه کار نه کوي چې دغه فنکشن ما نه ورته اجرا کړی نو زه به راشم دې کې به څه ورته وایم دې کې به زه ورته وایم چې پریس کړه چې کله ما پریس کوو ته ما د څه کوه سیټ کا set bg4 صحیح ده که نه bg4 زه به دلته د قوس واز واخلم قوس بند او دلته بیا دوباره ورته دغه ور واچوم صحیح ده دا ورته دوباره ور واچوم کاپي او دا پیسټ کړم ته دا ما د پیسټ کوه خلاص صحیح ده نو دلته اون پریس set bg4 دا به ورته ورواچي required ښه دلته اوس موږ سره ملګرو چې راځي دلته کې ما سره دا یو ایرر ځکه ورکوي چې که زه دلته راشم دلته کې ګوره دا یو ایرر ورکوي که زه دا سیف کوم ګورم چې دا کار کوي که نه کوي دا وایي چې too many rendering دا یو فنکشن په بل فنکشن کې ډېر زیات استعمال کړه ګورئ دا فنکشن دی اصل کې موږ سره دا فنکشن بیا دې فنکشن په مینس کې دا فنکشن دې فنکشن په مینس کې دا اصل کې بیا بل موږ سره دلته کې بل یو فنکشن دی چې اون پریس ورته وایي په بټن 2 کې که زه لاړ شم دا ګورئ اون پریس 1 دی بیا دلته کال شوی دی دلته کال شوی نه دا ټو منی رینډرینګ دی ته وایي نو زه راځم ایزي دلته بیرون ورته وایم چې ته ماته ښه یو بل فنکشن جوړ کړه فنکشن زه به ورته وایم چې set call bg4 صحیح ده که نه بیکګراوند 4 دا ګورئ ملګرو زه سمپل نومونه ورته ږدم تر څو تاسو پوه شئ نو زه به اوس دلته ورته وایم چې ته څه کار کوه ته هم دغه کار کوه دا کنټرول ایکس که دیزي نه چې کله ما ورته ویله کال bg4 دا کار اجرا کوه سیټ کوه صحیح دی ملګرو صحیح دی نو سلیکټ all دلته بس د قوس بند کوم ورته دا مکمل شو ملګرو او هغې نه پس دا بند هم ختم کوم او کنټرول ای Alt Shift F به پریس کوم ترڅو زما ټول کوډ سم شي منظم شي نو call bg4 ما سره یو فنکشن دی چې دا set bg4 ما سره چې دی دیزي کې دننه یو فنکشن دی د use state فنکشن دی دې کار چې کومه ویلیو دې ته راځي هغه به اخلي bg4 ته به اچي bg4 چېرته تللی دی bg4 image view باندې تللی دی صحیح دی یعنی image view کې پروت دی بیا دلته به زه راشم ورته وایم سمپل دلته به زه ورته وایم چې ته ماته څه کار وکړه call bg4 څومره سمپل ایرور ختم زه دا سیف کوم ګورم چې اوس څه کوي دا هغه راغی دلته راشه دلته کې به زه ورته وایم چې ته ماته یو ایمیج استعمال کړه
مثلا دا ایمیج ما استعمال کړ، اوس زه غواړم چې زه استعمال کړم بیرته خپل بیک ګراوند ایمیج یا یوزر ډیفالت ایمیج په دې باندې زه کلیک کوم نو دا همدا اوس استعمال شوی، خو دلته یې ښیي ځکه نه چې دلته کې که ته وګورې ملګرو که دا زه تاسو ته ووایم ویډیو هم دلته پاس کړه او د دې وجه کومنټ کوي چې دلته کې دا ایمیج ولې نه ښیي، دلته ګرچې ما کوډ صحیح دی، دې کوډ کې هیڅ کوم مشکل نشته دی، دغه عکس راچوي دلته، خو دلته ولې نه راځي؟ دلته ځکه نه راځي چې تاسو ویډیو پاس کړئ او د دې سوال په خپله جواب را پیدا کوي چې دغه چې زه کله یو ایمیج د زنه انتخابوم صحیح ده که نه، دا ایمیج ما انتخاب کړ او اوس زه غواړم چې دلته کې راشي یوز اپ ایمیج کوم بیک ګراوند بای ډیفالت ایمیج چې دی هغه ولې نه راځي؟ صحیح ده. نو زه جواب درته وایم دلته هغه ځکه نه راځي چې دلته که تاسو لاړ شئ کسټم ویو ته صحیح ده که نه، یعنی ایمیج ته موږ څه ویلي چې یو ایمیج یو آر ال کسټم ډیفالت ایمیج یعنی د ایمیج یو آر ال ډیفالت ایمیج ور پاس کوه او بیا سلیکټډ ایمیج چې کوم ایمیج زه سلیکټ کوم دي نه بیا که تاسو وګورئ ملګرو دې کې ما ورته څه ویلي دي دې که زه اوس راځم کسټم ویو د کنټرول کلیک کوم په دې باندې دلته ما ورته ویلي دي دې کې چې کچېره ایمیج ټو ډسپلی ته به هغه ایمیج ډسپلی کچېره اول کچېره موږ سره دا او صحیح ده کنه سلیکټډ ایمیج وو نو بیا سلیکټډ ایمیج همیشه راواله کچېره نو بیا موږ سره چې راواله ایمیج یو آر ال یا کوم ډیفالت ایمیج راواله نو دا خو اوس ما سره همیشه ده که زه دلته ځم او دلته یو ایمیج انتخابوم دا ګورئ دا ایمیج خو همیشه ما سره دلته اوس پروت دی نو دا اوس ځکه کار نه کوي صحیح ده. دې لپاره به ته راشې ورته به ووایې چې ته ماته څه وکړه چې کله هم ته ماته کال بي جي 4 کال بیک ګراوند بیرته راولې نو ته څه کار کوه سیټ سلیکټډ ایمیج سلیکټډ ایمیج ما سره چې دی دا ګورئ دا صحیح ده کنه چې کوم ته انتخابای دي زین دلته ما ورته ویلو په زړه ویډیو کې چې سک سلیکټډ ایمیج کې ماته د اسید یو آر آی ور واچو نو زه به اوس ته ما چې سک سلیکټډ ایمیج نل کا نل یعنی خالی کا ماته صحیح ده دا واخلا زه سیف کوم او دا رن کوم دا ایرر ذکر راځي تاسو د نل په ځای باندې انډیفاین هم ورکولای شئ انډیفاین هم دلته چوي یعنی می ډیفاین کوا یعنی سلیکټډ ایمیج به خې می ډیفاین کوا صحیح ده سیف اوس ګور اورته کزه راشم دیز کې کلی باندې کلیک کوم دا بیرته د بیک ګراوند ایمیج راولي کبه دی باندې کلیک کوم دلته کې زه دا ایمیج راولم کراپ کوم او بیرته زه راځم اوس په دی باندې کلیک کوم نو دا ماته چک کوي سو شو خدای خیر دلته دوه پر راغلي ځکه دا ایرر کله ناکله راځي نو تاسو دوه په مو پرې دی زه راځم دلته دوباره خپل اپ رن کوم نو تاسو وګورئ کنټرول سی سرور سټاپ او بیا دوباره به زه کنټرول سرور به زه دوباره رن کم د ان پی ایکس سٹارټ په واسطه باندې نو دا تاسو وګورئ موږ سره به دا رن شي خالته ډبل راغلی ول ځکه مشکل راغی پکې نو اپ باید ریفرش کړي ما غزړه ویډیو نه تر اوسه پورې دغه اپ نو ریفرش کړي ما خپل اپ کلوز کړي نو ځکه دغه جنجال ورکو دې د لږ منتظر کیږو دا به هغه شي انسټال شي ها زموږ اپ انسټال شو موږ ګورو اوس راځو ګورو چې دا دوه بټن صحیح پراپر کار کوي کنه نو زه راځم انتخابوم یو ایمیج هغه نه پس دا اوکی کوم وشو که زه ته یوز اپ ایمیج سمپل ګوره څومره ساده صحیح دی نو دنه مطلب دا دی چې دل څه کار کوي چې دا بیک ګراوند بکی دی حکم سلیکټر چې دا هغه انډیفاین کی یعنی هغه مډیفاین کا صحیح شو نو په دې شکل باندې تاسو کولای شئ چې ځان ته اپلیکیشنز جوړ کړئ دا ګوره به تر یوز اپ ایمیج تاسو یو بل ایمیج دی او هغه نه پس تاسو به دوباره ورته دا ماته کراپ ټیک دی زینا بیا خلاص نو اوس که ته غواړې چې بیرته بیک ګراوند ایمیج استعمال کړي یا د اپ خپل ایمیج استعمال کړي یوز اپ ایمیج صحیح دی تر دې پورې زموږ د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ او د ټول افغانانو سره شیر کړئ زموږ د یوټیوب چینل نوم دی ظریف بهادری او دلته که تاسو وګورئ ملګرو تاسو کولای شئ چې سمپل لاړ شئ یور چینل دلته به کلیک کوم تاسو ته به دا وښیم موږ سره دی ظریف بهادری څنګه حتما سبسکرایب کړئ او ټول ویډیوګانې افغانانو سره شیر کړئ زنده باد افغانستان تل دې وي افغانستان